ویجای بین یو خوشحالا و مسکن ماشوم دی. هغه کنجکا و دی ده خلکو سره یه تبلگی او ده وجود غری هم پا غور توگا و ده. هغه ده ویجین ده مور بهاونا سره مخکل دی چه دی دنیا تسترگ و غروی لیدل او احوال بایه اخیست. هغه ده کتابونو او رزنوی آشیاو سخه پا اونیزو کلاسونو که کار اخلی ترسو نو یو مینده تا ده ماشوم ده وجود ده غرو ده وده او ده تشویق پا تلاو یه پورا معلومات ورکی. اصلی مخه داده چه ده ماشوم او مور پلار تر منزی او اری که تینگشی ترسو ماشوم ده خونزی نمخ که زدک رو تا چم توشی. ده هغه در اتک پر محل فانتاین بهاونا دی تا تشویقوی چه خپل زوی تا کتابونه ورولولی. باوی چه ماشومان پدی نپویگی دوی نشی لوستلی او پا خبرو حتی نپویگی نو پا کتاب بچه پوشی. خو خبر داده چه که چه هم دوی نپویگی ده مور سره پا توده غیگه که ده ناستی نخوان داخلی او دای ده وجود تو دوخی ده پاره خورا گتور وی. در دول ماشومان کلا چه لویگی نو بیای دلوستلو سره مینه هم وده کوی. بهاونا په دې وروستیو کې د نیپال څخه امریکا ته مهاجره شوې. هغه د فانتاین د مرستې قدر کوي. هغه زما د خور په شان ده. هغه تل راځي او موږ سره لوبې کوي، معلومات راسره شریکوي، نو د کور د غړې په شان ده. د فانتاین د لیدنې کتنې بل تمځای ابني فانکور دی او دا 19 کلنه 15 میاشتې کېږي چې میندواره ده او دا یې لومړی ماشوم دی. فانتاین ابني د تیرو څو میاشتو راهیسې په میاشت کې دوه ځلې ګوري او ورسره خبرې کوي. فانتاین هغې سره د ولادت نه مخکې د ضروري اقداماتو څه وخوري او ځان څنګه وساتي په اړه معلومات شریکوي. هغه به د ماشوم تر درې کلنۍ پورې خپلو دغو مرستو ته دوام ورکړي. د میرمن فاتین راتګ خورا راته مهم دی، ځکه چې کله چې کور ته راشم نو تل یوازې یم، خو هغه چې راشي نو ورسره د زړه خواله کوم، د ځان په اړه او د حالاتو په اړه ورته ښه زړه تش کړم، مهم معلومات ترې واخلم. هغه زما په اړه قضاوت نه کوي، په هره برخه کې ښې مشورې راکوي. دا غیر دولتي خیریه اداره هر کال د 1500 میندو پلرونو سره د ژوند په خورا مهمو او حساسو شیبو کې مرسته کوي. دا پروګرام په 1990 کې پیل شو او تر اوسه پورې زرهاو کورنۍ سره د ژوند په چارو کې مرستې کړې دي. ښایسته صدت لامې د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. موږ به په یو بلې موضوع باندې خبرې وکړو. معمولا د اختر په ورځو کې د هاضمې یا د خوراک په وجه باندې تکلیف همدا د اختر په ورځو کې ډېر پیښېږي چې بیا کله د عادي وخت په پرتله باندې سړی لږ خوراک ډېری، سره د دې نه چې جدي مرض نه دی خو د ډېرو دردونو او د نورو ستونزو او خصوصا د کړاوونو سبب کیږي. چې په دې هکله باندې غواړو په کابل کې د داخلي د ساري متخصصینو د ډاکټر عنایت الله سهیل صاحب نظر پرې واخلو چې زموږه بلنه یې منلې ده په دې مهمې مسلې او په دې علمي ارزونه به موږ سره شریکه کړي. ډاکټر صاحب سهیل، تاسو ته سلام وړاندې کوم. پروګرام ته ستړي مه شئ. لیدونکو سره داسې یو معلومات شریک کړئ، هغه کسان چې په یو ځلي د زیات خوراک په وجه باندې سمدستي د معدې او کولمو په درد باندې اخته کیږي، بیرته څنګه صحت ترلاسه کولی شي او په دې وخت کې د درد کمېدو دپاره باید اصلا څه وکړي؟ آشنا صاحب سلامونه او غزه د تیر اختر مبارکۍ تاسو ته او تاسو تلویزیون درنو لیدونکو ته زه وړاندې کوم. لکه تاسو چې مخکې وویل، یو ارتباط د همدغه مشکل حالت چې هغه ته غذایي تصم وایي او د اختر او مثلا داسې خوشۍ د ورځو سره شته ده، ځکه چې په داسې ورځو کې معمولا هغه غذایي مواد چې هغه مثلا یا ډېر غوړ وي یا ډېر خواږه وي او یا هم په مختلف راز راز میوې او دا شیان زیات هېوادوالو لخوا برابرېږي او دوستان دغه څخه استفاده کوي، نو که چېرې لږ ډېری پکې وشي او یا د هغه په پاک ساتنه کې لږ توجه ونشي نو هغه یو خاص مشکل هم هسته کوي چې هغه ته غذایي تسم وایي. او که چیرې زموږ دوستان هغه ته زیات متوجه ونه اوسي او مثلا ډاکتر ته مراجعه ونه کړي، شفاخانې ته لاړ نشي او د هغه په درملنه پسې ونه ګرځي، نو هغوی ته جدي مشکل دا پیدا کوي چې هغه د داخلي مایعاتو مقدار چې د هغه په وجود کې کمیږي او باعث دی کې چې مثلا خدای نخواسته دوی په ډېره کمه اندازه اما ځینې وخت خپل ژوند له لاسه ورکړي. نو هغه جدي موضوع په دې کې دغه ده چې باید دغه ناروغان حتما روغتون ته مراجعه وکړي. مثلا فکر وکړئ چې زه نه غواړم چې غذایي تسمم سره مخ شم، څنګه باید یو شخص اصلا پوه شي چې څومره خوراک ورته ضروري دی او ګټور دی؟ دا څنګه پوه شي؟
از موږ د وجود کوم نظام چې د سس جوړ شوی ده چې مثلا کوم مقدار د غذایی مواد چې موږ وجود هغه ضرورت لري هغه اندازه اخیستل کیږي او د دماغ په سوانت کنټرول لاندې ده چې ځینې وخت مثلا هغه ماشومان یا ځینې هغه کسان چې هغه ماشومان وي او نه پوهیږي چې په کوم اندازه خواړه واخلي نو هغه د زیات غذایي مواد څخه استفاده کوي. اصلا جدي موضوع په دې کې د زیات خواړو څخه استفاده هم نه ده، د ناپاک خواړو او یا د هغه غذایي مواد څخه استفاده ده چې هغه د شپې څخه پاتې شوي وي، مثلا یو دم پخلی شوی وي او غذایي مواد ساتل شوي وي، په اشار کې نه وي ساتل شوي، میکروبونه پاک ځای نیولی وي او په هغه کې مثلا خپل توکسین یا خپل زهر افراز کړي وي، نو دغسې غذایي مواد څخه بیا استفاده کول، یا هغه دیګ چې هغه بېګاه پخ شوی وي او سهار دغسې بیا استفاده وشي او صحیح ګرم نه شي، نو کولی شي دغه غذایي تصمیم رامنځته کړي. او هیڅوک نه غواړي چې ناروغه شي، مګر هم که چیرې توجه ورته ونه کړي نو ناروغه کیږي.